ستاسو کور کې امن دی مزه کوي دلته مو د اوسپنو بارانو کو تاسو په مردو کې پیسې ګټئ ما په زمردو کې تاوانو کو په اسلام باندې د خپل سره تیر یو چې د مال خبره راشي په شا کېږو په اجنو تبلیغونو ډېر مین یو خور چې خپله برخه غواړي خفه کېږو چېرته رور د خور د لاسه قتل نه شو بس خویندې د غیرت په نوم قتلېږي په دې جاهله په اسمانده مباشره کې اوبوزي په کمزورو ځای ماتېږي.